دغه باری مخصوصا نه کومندان را وته دغه کومندان شان دی وردا خولی دی نه دغه این پرونه دی نور شان دغه دی دغه این پرونه وو کوه سو دی دی دغه د بنان دی دغه ځای مخابرې دی رک چان دی داسې کلان دی دا چې دی دغه نور Gracias.